اراده و چې تاسو وکټم بیټینګ انډیا تور کوم نو تاسو مو وکټي بیټینګ می انډیا تور کوي ما ول باران به وشي دا میچ به زه وکټم نو مش پر تاسو مشه ورته وکي او خبره ده چې باران به نن زما سره دوکه وکړه زه په باران څه خبر ومه نو اکثره په سوشل میډیا دوی وایي سرپراز دوکا نه دیگا سرپراز دوکا نه دیگا نن زما سره باران هم دوکا وکړه سی سی هم دوکا وکړه او د دې سره سره امام د خپل ټیم سره دوکا وکړه مننه ډیره ډیره مننه خو ما بدوي بل میچ به وکړم.